یرموک یوا تاریخی غزوه د مسلمانانو منځ کې واقع شوې ده. دا دور او زمانه د عمر رضی الله تعالی عنہ امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د صحابه کرامو سره مشوره وکړه. خبرونه ورته راغلل چې د کفارو یو لوی اتحاد روان دی، هغه خلقم د عیسیانو سره ملګری کیږي چې تاسو سره به تش تخلی ها سره حاملا ولا. هر دور کې د مسلمانانو دوکې د پاره، مسلمانان د خوی کېدو د پاره قسمه قسم ډلې کافرانو تیاری کړي دي او راوستلې دي. دا اوس بیله یوه ډله د مذهب په نوم را روانه ده چې خلق لګې دي گمراه کوي. چاته وي دا شی نشته او چاته وي دا شی نشته. څورلس سوه کاله وړاندې هر یو سیزو، څورلس سوه کاله بعد دا شی نشته او دا شی نشته. ورته وایه ته نه یې، ستا د عقیده نه وه، دا څورلس سوه کاله وړاندې نه وه، اوس دې پیدا کړه، دا د انګریز جوړه شوې عقیده ده، نه تا منم نه دې عقیده منم. دقه د ایمان جواب دی. بس عزیزانو، د یرموک غزوه تاریخ دا ډیر اوږد فتوح شام دا واقعه ذکر کړې ده، او د تاریخ لوی عظیم مورخ د احادیثو په میدان کې لوی محدث، او د تفسیر په میدان کې لوی مفسر علامہ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ ذکر کړی ده. عزیزانو، د واقعی د بیانول نه مس مقصد نه دی، خو یو خبر استاس ذهن ته در غرزوم چې صحابه و د یرموک په میدان کې شپیتو کسانو د دیر زره کسانو مقابلی ته څنګه ودانګل. بس دا خبر او ذهن کې واچوي. سمره یو منګا جمعتون هم ډک شو، موږ دا جمعات وړوکې نو هغه مو ښکته کو، دا بل مو جوړ کو چې جمعات غټ شي چې خلق پکې راشي. د اوبو سګ رانه جوړ دی، موږ لګې وو دین پلورو، دین خرڅو، عقیده خرڅو، مذهب خرڅو. صحابه و راته دین را اورسولو، څنګه را اورسولو؟ صحابه کرامو منگل دین سنگ را اور سولو. یرموک غزا کی سوکو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت سیدنا فضل بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت سیدنا زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالی عنہ، دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا ترور زویم پکیو، دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا تر زویم پکیو. مقصد میں دادے چی صحابہ کرام واقعات ڈیر زیادہ چی اگر طرف ذرا میدان تا کوم چی کل مخالفین دا ننوو رئی دین دا سے نہ دیر آگلے رنو. د یرموک د غزوی یو معمولی غونده جلک درته بیانوم. زما د خدای په ذات قسم وی چې ما نن د یولسو بجو ناخوا روح تختیدلې، او په ځان باندې مې لس کرتې لاړی ټوکړي چې ماو موږ به څه وکړل خدایا؟ جماعت قوم جوړ کو، پیسې د قوم اولګېدلې، دین صحابه را اورسولو، موږ څه وکړل خدایا؟ غزوه یرموک د نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه کرام امیر د دې ټول غزوی اغا عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ دی. دې ته نبی علیہ السلام لقب ورکړو امین الامت. څه شی؟ امین الامت. الله اکبر، دومره لوی شان الله ورکړی. مشوره کوي دا بل طرف اوس نه بیانوم، گندا دیڑ اگدو واقعہ دا
چې د مشرکانو د یهود او نسواراو کم اتحاد کړو. خدا درته وایم چې د هغوی د فوجانو تعداد د شلګونو لکو نه برابر وو. او دا خبر چا راوړو؟ کله چې خبر خور شو چې د هرقل باچا فوجونه را جمع کړي او هر یو کمانډر ته 20-20 لاکھ کسان حواله کړي، هر یو کمانډر سره سلور کمانډران، د هر کمانډر سره یو جنډا او د هر جنډې لاندې سلور لکھ کسان به د هغې د قیادت لاندې تلل. خبره خوره شوه چې په کروڑونو فوجونه د عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ د فدیانو مقابل کې راوتلی دي. حضور علیہ الصلوۃ والسلام صحابو دا صحابه خو نه دي، انا د چا د کثرت نه یریدل او نه د چا د عروب نه یریدل، هغوی ته خپل داسې عروب الله ورکړو. عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ مبارک یو جاسوس ور الیګلو، تلار شو دا خلق حالات څنګه دي، رشتې دومره دي؟ اچھا لاړو نو ورته وویل چې یاره د خلقو ټولو خدا وینا وه چې د کروڑ نه دا فوج بره دی، 100 لاکھ کسانو نه دا فوج بره دی. خو ورته وایي چې ګوره ته خو هم ډېر زیات هوښیار یې. عبیدہ بن جراح ورته وایي ستا ذهن څه وایي چې دا خلق څومره دي؟ هغه ورته ویلې زما ذهن دا وایي چې د یوې یوې جنډې لاندې 100,000 کسان زه حساب کوم، دومره خودی پکاتا سطح باندې هغوی خود یوې جنډې د سلور د یو کمانډر نه لاندې سلور کمانډران، بیا د هر کمانډر لاندې 100,000 دول چې نه د یوې جنډې د لاندې 100,000 کسان زما په تقریبا ذهن کې راځي. او عبیدہ بن جراح ورته سوی الحمدللہ ورته وی اے عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ ولی تا د رب العالمین حمد و ثنا بیان کرا ورته وی ان شاء الله منگ با پدوی بانی فتح مومو، اگر چی مونږ سرا ډیر لږ کسان دی لیکن الله رب العالمین مونږ سره دے. خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ مشورہ صحابہ کرامو کړلا کم میدان کی چ عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ او صحابہ پاتے کے دل د ټولو خو خدا و چ دل تبه ایثار شو. خالد بن ولید وی نہ نہ زما یو مشورہ دا، زم خپل مشورہ در کوما، زما رے موری یو بل صحابی دے اد یمن اوسیدن کے دے اغم وی زما یو رے دا، هر یو خپل رے ور کولا داد یمن والا صحابی وی یا امیر اے عبید بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ زخویم چې مونږ تاسې دا ځای پرېږدو مدینی منورې ته نږدې لاړ شو، قوم داغوی سیوا دی فوجونه سیوا دی، هلته به نږدې لاړ شو چې کله دوی په مونږ باندې حمله زورور کېږي. امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ عنہ به کسان راولیږي. زما خدا رایه ده ډېرو کسانو دا رایه خوښه کړله. خالد بن ولید وی نا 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 زما خو خپل رایه ده، خو اے عبیدہ بن جراح ته وایا. عبیدہ بن جراح په جڑا شو، سترګونه دادا ساس کی لاړل، ویل ما مدینی منورې تا منیز دی کوي ولی مدینہ منوره کی امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ برات وی چه اے عبیدہ تا ته آقا نامدار امین الامت وی لو تو ولی د جنگ د میدان نا اغز مکه چې مسلمانانو په اسانه باندې فتح کړی وی نن دی بغیر جنگ ورته پرې خودلې زه خو مدینه منورې ته واپس نه ځما. خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ ادریدلو اے د تمام فوجونو سردارا اے عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ زما یو ریدا اللہ دی اوکی چستا سے خوخشی وڈی رخنا ویدا زیب پریدو یرموک تا بلار شو. اے خالد ابن ولید اولیم یرموک تا بوزے
اې د سوار لسمی صدی مسلمانا خالد بن ولید د اغی مور شو دی اسکلی دی خالد بن ولید د اغی چاپ پر لاس کی لاس مبارکی خود لے دی صد بہادر ایڈک مشور اور کئی وہ یہ دیر موک میدان کو لاؤ دے اے عبید بن جراح دیر موک دا سے میدان دے چی ار طرف تپ کافر باندے با حملہ کو اما تنگ سے ندے کو لاؤ زے دے جد پیغمبر پو دشمنانو باندی میں دی بوری کما صحابی کرام دا خالد ابن ولید پا لاس کے لاس دی ورطوی اے خالد ابن ولید زمان خوخدا اے دا سر لسمی صدی مسلمانا تال دین پاتے شو اس دا بیت اللہ عظمت ن پے جنے اس دا جنازی عظمت ن پے جنے لارچہ دا یرموک واقعے تا خالد ابن ولید ویڈے رخدا رازی چی لارشو یرموک تلارل یرموک میدان باندے مرچی جوڑی گی اگا ترب بینو منا لیکن جبالا داد عرب دا انصار یولوی قبیلوا دا انصار قبیلی سر تعلقو جبال دا اغی قوم نر آغی شپیت زر کسان خپل قوم ور سر دے عربی جنگیلی ور سر دی خالد ابن ولید تے کسرا اولے گلو چھے اے خالد ابن ولید تاسی سکسان را اولی گئی منور سر خبرے کو جبالا داغی ڈالی قماندانو کمانڈرو بہرحال واقع آگا طرف دیر سپینزز شپک کرتی دا ملا جرگ شوی دا جرگ شپک کرتی شوی دا ہر کرتی باندے دا پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین بہترین جواب ورکڑے یو وقت رالل ورتوی تاسی منگتا داسی او کسرا اولے گئی دا غنا مد عبادہ بن سامت رضی اللہ عنہ سنامی دا عبادہ بن سامت عبادہ بن سامت دی کل او مزیدار صحابی دی دا انصار دا قبیلی ندے راغے خلق ورتوی چی ستا غختنے کرے دا جبالا تا سر خبری کول غواری او پیمانی ہوئی چی دی طرف تا تعداد سمرہ دے او اخا دا شپیتو زرو پوجینو یو کمانڈر رازی عبادہ بن سامت لار ورغی وڈی رخد عبادہ بن جراح ورتوی اے عبادہ بن سامتا یاد ساتا تد مدینی منوری دا انصار نئی تاسڑیر مزیدار تاریخ لرئی خیل کوئی چھ آقا انامدار درنا قبر کی ناراض نشی غلام مصطفیٰ لارلو عبادہ بن جراح اولے گلو عبادہ بن سامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جبل ورت کسان را اولے گل لرنے ورت آوازو کو اے دکا کازو یپ خیر را لے ترزو یپ خیر را لے من کو دیر ارمان کا ولو جدا سر ملاقات دوشی عبادہ بن سامت رضی اللہ عنہ ورت ہوئی آو زمام شو کو جتا سر ملو شم وی گورا دی فوج تا اگورا دی غنڈی بانی اگورا دی خوا عبادہ بن سامت رضی اللہ عنہ مبارک ورتوی آو ما اولی دل دی خوا سکسان ولار دی خو اے جبالا زما دی توری تا اگورا دا سنگ پڑکی گی را پڑکی گی دی توری تا خو اگورا ہوی دالا سرنگا وی اے عبادہ بن سامت دی ترزوی پتا رحم کو منگو تاسی ترز آمنیو ستاس عمر پا مدینہ منورہ کے ناستے تاس منگ بانی قتلائی پتا سے باندھی مین دی جڑائی پتا سے باندھی مین دی بورا کئی پتا سے باندھی خز کنڈے کئی اے عبادہ بن سامتا پزان رحمو کا اولاد شاو فوجینو تا دی او آیا چھ منگ جنگ نکو دے جنگ دے میدان نزائی تاس ٹوٹل پزرگونو کسانی او دیخوا پلکونو تعداد دے عبادہ بن سامت رضی اللہ عنہ مبارک و توی دی خبر دا دی راو مختلم وی آو خوی وورا ما پلاس جنابی محمد الرسول اللہ وی ایمانی وی تاسی پو درود ویلو باندی شرمی گی تور بسر آوالی
والله چې انډیا دې کور ته راشم والله کې راوالی په درود شرمې گئی تاسو محبت سره آواز را کوي صلی الله دا هغه بې ادب خلکو په دې مې زړه چوي د هغوی زړه په دې باندې دردوم چې ما سره ټولې غلامان او عاشقان د مصطفی دی الحمدلله دا زموږ عقیده ده او دا مو ایمان دی.